السلام علیکم مینوال، امید دارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. په میواده کې سبحان ماشوم چې درې څلور کاله عمر دی، خپل د تور خاوند بې دردۍ سره وژلی دی. اخر ولې مینوالو دې ماشوم اخر څه ګناه کړی وه چې د تور خاوند مجبور شو دا ماشوم یې بې دردۍ سره ووژلو؟ ټول معلومات زه تاسو سره نن په دې ویډیو کې شریک کوم. ماسه د ویډیو تر اخره پورې وګوره چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې هره ورځ زه تاسو ته د یادګي نه وکړم تاسو کو چرې زموږ په دې نیوز کلک چینل کې نوی وئ، چینل هم نوی سبسکرایب کړی. مهربانی وکړئ تاسو زموږ د نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلې نشان ووهئ چې هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. په میواده کې عزتمنو ډېره افسوسناکه واقعه مخې ته راغلې ده. سبحان ماشوم چې عزتمنو ډېره ښایسته یو ګلالۍ ماشوم ډېر ښایسته و، هر یو سړي به په عزتمن د زړه مینه راتله، هر یو سړي به ځان سره چکر ته بوتللو. چې مینوال دغه ماشوم د کور نه درې ورځې بېداره کړو، چې د درې ورځو نه د یوې هفتې ته خو خبره ورسېده، خو دا ماشوم یعنې پیدا نه شو. اخر عزتمنو د دې ماشوم لاش پیدا شولو، چې مور او پلار د دغه ماشوم مور او پلار چې دی نو د خپل دغه د تور د دغه ماشوم د تور خاوند دا ماشوم اوچت کړی و او بې دردۍ سره وژلی و. چې په دغه غم کې ورسره عزتمنو په دغه ټیم کې هم ورسره دغه د تور خاوند یعنې موجود و، او بې کېده د ده په جنازه کې خو مو خو مینوال اوسه پورې دا علم نشته چې دا ماشوم اخر د څه دپاره وژلی. خو د دې خبرې نه پته لګي چې د دې ماشوم مور او پلار مالدار د څو پیسو لپاره دغه ښایسته ګلالۍ ماشوم بې دردۍ سره وژلی دی. زموږ د دې ویډیو مقصد عمده دی چې هېڅکله په چا باندې باور مه ساتئ، هغه خو خپل وي خو پردي وي، خو کوشش کوئ عزتمن خپل ماشومان بهر ته مه پرېږدئ. ځکه عزتمن نن سبا بېروزګار ده، هر یو کس د څو پیسو لپاره داسې قدم اوچت کړي خو څه ولا په ګوتو باندې ورنشي. زموږ د سطن نن ورځې معلومات د دې ځې پورې، د نوي معلومات دپاره د سره زموږ ده نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلې نشان وښایئ چې هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.